محمد رضا احمدی نور د موټر جوړولو کار پریښود. افغان انجینر محمد رضا احمدی د ماډرن 9 موټر جوړولو وروسته د خپل مسلک یا هم موټر جوړولو سره مخه وکړه. نوموړي علت اقتصادي ستونزې یادې کړې دي. دغه افغان انجینر چې خپل لوړې زده کړې په ایران کې پای ته رسولي 15 کاله وړاندې په 2018 میلادي کال کې د موټر په جوړولو پیل وکړ. که څه هم جمهوریت سکوت شو، خو محمد رضا خپل موټر د 15 کلونو وروسته په 2022 میلادي کال کې چې د امارت واکمني و نندارې ته وړاندې کړ. د دغه افغان انجینر هڅې په کور دننه او نړیواله کچه وستایل شوې. نوموړي ژمنه وکړه چې په راتلونکي کې خپل کار ته ادامه ورکوي او هڅه کوي چې د نړۍ په کچه پرمختللي موټران جوړ کړي. خو د لومړي موټر نندارې ته له وړاندې کولو وروسته نوموړي پرون د اپریل په 10مه نیټه په خپله فیسبوک پاڼه د خپل مسلک څخه د استفادې اعلان وکړ. خو د لومړي موټر نندارې ته له وړاندې کولو وروسته نوموړي پرون د اپریل په 10مه نیټه په خپله فیسبوک پاڼه د خپل مسلک څخه د استعفا اعلان وکړ. هغه زیاته کړې چې غوښتل مې هم دغه خپل مطلق کې پاتې شم او د خپلو همکارانو په مرسته په راتلونکي کې د موټر جوړولو لوی شرکت جوړ کړم، خو بدبختانه چې اقتصادي ستونزې اجازه نه راکوي چې خپل مطلق یا هم موټر جوړولو ته ادامه ورکړم. محمد رضا احمدی په یو ویډیوي پیغام کې چې په ټولنیزو شبکو کې خبر شوی ویلي چې د مالي ستونزو له کبله یې کار د څه مودې لپاره ځنډولی، خو هغه څرګنده نه کړه چې د دوی کار به تر څومره وخته درېدلی وي. په دې ویډیو کې محمد رضا احمدی نه دی ویلي چې د دوی کار به څومره وخت بند وي. محمد رضا احمدی ویلي چې د دوی کار د درولو اصلي لامل د پانګوالو نه راجلبېدل دي. هغه په دې اړه د خلکو دې پوښتنې ته چې ولې کاروبار نه پیلوي وایي، موږ فکر کوو چې یو څه ډاډ به رامنته شي او ډېر ژر به وکولی شو د پانګوالو پانګه راجلب کړو. هم به مو ویاړ وګټو او هم به مو تولید وده وکړي او په دې توګه به نه یوازې خپلې ستونزې حل کړو، بلکې له هېواد سره به مرسته هم وي. خو له بده مرغه د پانګوالو راجلبول وخت غواړي. موږ د کار له پیل څخه د پانګې ستونزه لرله او دا ستونزه مو په 15 کلونو کې حل نه شوه. محمد رضا احمدی زیاته کړې د حل یوازې یوه برخه د دوی په لاس کې ده او بله برخه یې د پانګوالو په لاس کې ده. احمدی دا هم ویلي چې دغه موټر د جوړولو لپاره دوی پور اخیستی دی. په دې اړه دی وایي چې پوروړو دومره فشار راوړی چې موږ د یو څه وخت لپاره کار درو او اړ یو چې بیرته خپلو پخوانیو کارونو ته ولاړ شو. موږ د قلب جوړوونکي وو. موږ د صابون او خوراکي صنایعو لپاره قلبونه جوړول چې پورونه ورکړو، ځکه نور نه غواړو پور ورکوونکي ناهیلي کړو. محمد رضا احمدی هیله مند چې یو ځل بیا د کار پیلولو ته زمینه برابره او کار پیل شي. هغه وایي اوس تر ټولو مهمه مسله دا ده چې لږ تر لږه خپلې ورځنۍ ستونزې حل کړو. په افغانستان کې جوړ شوی سپورټي موټر درې میاشتې وړاندې نندارې ته وړاندې شو او په افغانستان کې دننه او بهر د پام وړ شو. دا سپورټي موټر د انټاپ پر نوم د یو شرکت لخوا جوړ شوی او دغه شرکت د مسؤلینو د څرګندونو له مخې د دغه موټر پور جوړولو 15 کاله وخت تیر شوی او 60,000 ډالر لګښت پرې راغلی دی.